ایله ده چې خپرونه وګورئ. تاسو د مهمو خبرونو سرټکی اورئ. د افغانستان د سولې لپاره د ملګرو ملتونو استازی جن آرنووی په افغانستان کې روان تاوتریخوالی ملګرو ملتونو او د سولې ملاتړ کوونکو ته د منلو وړ نه دی. د ناټو دفاعي سازمان د دوشنبې په ورځ عمومي غونډه کوي او په افغانستان کې د راتلونکي ماموریت په شمول په څو نورو نړیوالو مسایلو نوې پریکړې هم کوي. او په افغانستان کې صحي چارواکي وایي که خلک ورسره همکاري ونه کړي او صحي لارښوونې عملي نه کړي د کورونا خپره وبا به لوی ناورین رامنځته کړي. په عین وخت کې په اوو سترو صنعتي هیوادونو غونډه کې د افغانستان په څیر هیوادونو سره د واکسین شریکولو ژمنه شوې ده. ستړي مشئ، تاسو د آشنا تلویزیون د یکشنبې خپرونه ګورئ. در نړۍ خبرونه به واورئ، خو د افغانستان د مسایلو په اړه په پیل کې معلومات لرو. هیله ده چې خپرونه وګورئ. د افغانستان او سیمې دپاره د ملګرو ملتونو د عمومي منشي ځانګړي استازي جان آرنووی په افغانستان کې روان تاوتریخوالی ملګرو ملتونو او په افغانستان کې د سولې ملاتړ کوونکو ته د منلو وړ نه دی. استازي آرنو د افغانستان د بهرنیو چارو د وزیر سره په لیدنه کې ټینګار کړی دی چې تلپاتې اوربند ته د رسېدو دپاره باید د سولې بهیر او سیمه ییزه اجماع پیاوړی شي. یو شمېر افغان سیاستوال هم د سولې د ټکني بهیر په اړه اندېښمن دي. حکمت سروشی راپور لري. د افغانستان او سیمې لپاره د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي جان آرنو د افغانستان سولې بهیر د ګړندي کولو او د سمدستي او هر اړخیز اوربند غوښتنه کړې. هغه کابل ته د خپل سفر پر مهال د افغانستان د بهرنیو چارو له وزیر محمد حنیف اتمر سره په لیدنه کې ویلي چې د اسلامي جمهوریت او طالبانو ترمنځ په معنادارو خبرو کې ځنډ او اوربند ته د طالبانو نه حاضرېدل د سولې د بهیر لپاره خطرناک دي. ښاغلي اتمر په کابل کې د اروپایي ټولنې سفیر سره هم د سولې په تړاو خبرې کړي. د سیمه ییزې همکارۍ او د سیمې هیوادونو د نظریاتو او لیدلورو د توحید د عاجل او سرتاسری اوربند د تامین او د تیرو دوو لسیزو د لاسته راوړنو پر ساتنه باندې د سولې بهیر د بریالیتوب په اړه خبرې وکولې. که څه هم په دې وروستیو کې د اسلامي جمهوریت او طالبانو د مذاکراتي ټیمونو ترمنځ یو ځل بیا په دوحه کې ناستې سوې، خو لا هم د کم ښکاره پرمختګ خبر نه دی ورکول سوی. د سولې په خبرو کې ځنډ او په افغانستان کې د جګړې زیاتوالی هغه څه دي چې د ډیرو اندېښنې راپورته کړي. سیاستوال محمد کریم خلیلی وایي که د سولې لپاره اوسنی فرصت له لاسه ووځي، افغانستان به په کلونو کلونو په جګړو او تاوتریخوالي کې ښکیل وي. مردم افغانستانی بود و هست که ما سرانجام بعد از سالها بحران و سالها بدبختی جنگی به یک آرامش و صلح برسیم، ولی هم متاسفانه روندش خیلی کند و آهسته است. نسبت به روند پروسه صلح، روند گسترش جنگ به سرعت بیشتر است، سرعتش بیشتر است. داسې مهال چې په بېلابېلو ولایتونو کې پر افغان ځواکونو د طالبانو بریدونو زور اخیستی، شنونکي وایي دواړه اړخونو ته پکار ده چې د جګړې د مخنیوي لپاره د سولې خبرې اترې ګړندۍ او د سیاسي جوړجاړي پر لارو چارو خبرې وکړي. داس یو مذاکرات پیل شي، دا جدي مذاکرات وي، یعنی یو هغه ونشي، موږ وخت ځای باید پکې ونشي، یعنی د وخت ځای کولو لپاره باید دا مذاکرات دوام ونه کړي. نه، باید داس یو مذاکرات پیل شي، هغه جدي مذاکرات وي، مستقیما باید ورشو چې دا جګړه باید ختم شي. د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د طالبانو لخوا د یو شمېر ولسوالیو پر محاصرې او لارو بندولو اندېښنه ښودلې او ویلي دي چې دغه لارې باید ژر تر ژره خلاص او د غمیزو مخه ونیول سي. حکمت سروش، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، کابل. او د ناټو د دیرشو غړو هیوادونو مشران د دوشنبې په ورځ په بروکسل کې غونډه کوي او د روسیې او چین په اړه د اندېښنو تر څنګ په نورو نړیوالو مسلو هم غږیږي. د ناټو عمومي منشي وایي چې په دې غونډه کې به د نورو مسایلو تر څنګ د افغانستان په اړه هم خبرې وشي. په دې غونډه کې یو عمده تمرکز به د څلورو کلونو وروسته د امریکا د جمهور رئیس جو بایډن د حکومت ملاتړ او همکاري بیا جلبولو سي.
د ناتو غونډې نور معلومات به د خپل همکارې برېښنا عمر خیل نه واخلم. برېښنا جان، یو پوښتنه مې کوله چې د ناتو په غونډه کې به د افغانستان په کومو مسایلو باندې بحث وشي؟ اصلا سلامونه او ښې چارې. وروسته له دې چې د برېټانیې په کوربتوب د وو لویو اقتصادي قدرتونو سرمشریزه له کورونا وبا سره د ګډې مبارزې او نړیوالې همکارۍ د بیا ژوندي کولو په ټینګار پای ته ورسېدله، سبا به په بلجیم کې د ناټو سرمشریزه پیلېږي. د ناټو عمومي منشي یان ستولتنبرګ ویلي چې د نورو نړیوالو مسایلو تر څنګ به په دې سرمشریزه کې له افغان ځواکونو سره د دغه پوځي تړون د ملاتړ ډاډ ورکړ شي. ستولتنبرګ په افغانستان کې د ناتو د ملکی حضور په دوام سربیره د افغان امنیتي ځواکونو پر تمویل د ځانګړو عملیاتو لپاره له افغانستانه بهر د افغان ځانګړو ځواکونو په روزلو او په افغانستان کې د کابل هوایي ډګر په څیر د زیربنایي تاسیساتو د ساتنې لپاره د ناتو په هڅو بحث وکړي. دا د دې پوځي تړون د غړو هیوادونو لومړنۍ سرمشریزه ده چې له افغانستانه د امریکایي او ناتو متحدانو د سرتیرو د ایستلو له اعلانه وروسته ترسره کیږي. جو بایدن د لومړي ځل لپاره د امریکا د ولسمشر په توګه د ناتو د مشرانو په دې غونډه کې ګډون کوي. د ناتو سرمشریزه کې د دې سازمان غړي هیوادونه غواړي چې د امریکا له ولسمشر جو بایدن څخه ډاډ ترلاسه کړي چې د هیواد د پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ لخوا د څلور کلن غیر منصفانه انتقاد وروسته دغه اتحاد کولی شي چې د امریکا په ملاتړ چې د ناتو یو پیاوړی غړی دی حساب وکړي. بایدن تیره اونۍ د ناتو عمومي منشي ستولتنبرګ ته چې واشنگتن ته راغلی و دا ډاډ ورکړ. زه فکر کوم د ناټو لپاره د دوه اړخیزې او متقابلې اړتیا ارزښت او کچه همره ده چې پخوا شوې وه. ستولتنبرګ به نه داسې ساحې په ګوته کړي چې پکې په منځ مال کې د پوځي عملیاتو او مالي تمویل په ګډون د ناټو عصري کېدل شامل وي، خو فرانسې د مخه لا د دې وړاندیز په اړه اندېښنه ښودلې ده او ویره لري چې دا به د غړو هیوادونو د ملي اردو لومړیتوبونو څخه پیسې کمې کړي. ما په دې اونۍ کې په واشنگتن کې د ولسمشر بایدن سره ډېر ښه ملاقات درلود او هغه د ناټو پیاوړی ملاتړ کوونکی دی او په ناټو کې ټول متحدین د اروپا او شمالي امریکا ترمنځ د اړیکو د بیا پیل په اهمیت د هغه د څرګند پیغام هرکلی کوي. ډیپلوماټان وایي چې د امریکا پخوانی ولسمشر ډونالډ ټرمپ چې له 2018 نه تر 2019 پورې د ناټو په سرمشریزو کې ګډون کړی و نړیواله پاملرنه یې جلبه کړې وه، خو د ټرمپ کلک انتقاد د ناټو په دفاعي مصارفو و. ناټو له موږ سره عادلانه چلند نه دی کړی، خو زه فکر کوم چې موږ به یو څه کار وکړو. موږ ډېرې پیسې ورکوو او هغوی ډېرې لږې پیسې راکوي. که څه هم امریکایان اوس هم د اروپایي متحدینو نه د هغوی د امنیت د ساتلو دپاره د ډیرو مصارفو د ورکولو غوښتنه کوي، خو بایدن له جرمني نه د امریکایي عسکرو د وتلو په شمول د ترامپ ټولې پریکړې لغوه کړې دي. The first thing of course is that for Biden to recommit to NATO's collective سرګند ده چې جو بایدن یو ډیر مختلف ولسمشر دی. هغه په خپل ډی ان ای کې ناټو لري. هغه ناټو د امریکا لپاره سپیشل دند غني او ژمنه کړې ده چې امریکا به نه یوازې د ناټو اجتماعي دفاع ته ژمنه پاتې شي، بلکې امریکا به د ټرمپ د دورې په پرتله د نړیوالو ستونزو په حل کې د ناټو نه ډیر مشورې واخلي. چین د روسیې سره چلند، د افغانستان راتلونکي تخنیکی ننګونه او نور مسایل to reaffirming the American commitment to NATO's collective defense. ستولتنبرګ د جمعې په ورځ ویل چې اروپایي متحدین ترکیه او کاناډا به د 2014 کال په پرتله په 2021 کال تر پایه په ګډه خپله دفاعي بودجه 2.6 میلیارد ډالر زیاته کړي. د ناټو مشران به ښایي د یوې نوې سترې تګلارې سند چې د ناټو ستراتیژیک هدف په نوم یادیږي چمتو کولو باندې هم موافقه وکړي، چې پکې د لومړي ځل لپاره د چین د پوځي ځواک پراختیا د یوې ننګونې په توګه پکې شامل کړي. برېښنا عمر خیل د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. او په افغانستان کې د ننګرهار ولایت په جلال آباد ښار کې لسګونو ښځو لاریون کړی دی او د طالبانو نه غوښتنه کړې ده چې جګړه بنده کړي او زر تر زره اور بند کړي. دا لاریون چې د پیاوړو ښځو شبکې رابللی و پکې د ښار او ځینو ولسوالیو میرمنو ګډون کړی و. دوی ویل چې طالبان دې نور سوله وکړي. دوی چې د افغان ځواکونو د ملاتړ شعارونه یې ورکول، وی ویل چې طالبان دې د نظام د ستنو ړنګولو هڅه نه کوي او زر تر زره دې جګړه بنده کړي، ځکه بهرني ځواکونه هم په وتلو دي او نور یې جګړې ته هیڅ مشروعیت نه دی پاتې. زما مرور دی ووژم، دا ته وې زما خاوند دی ووژم، دا ته وې زما پلار دی ووژم، نو ولې زه به
وای تا تغاړه کینم هیڅ درته نه کدم زمو ډیره خلک به دا غملاړ او وشل شو زمو ډیره هم هیوادوال د دین اورس خو صفات نه دي خو راځي چی غختنه محمد دا راځي اوس هم سره وخت دی راځي سوله او کی راځي دغه جګړې ته د پای ټکی کی دی راځي نو خلکو کورونه مسوځوي کله نو کونه مسوځوي سردیر مو وژنې خپل ځان ته هم zarar مرسوي زنی سیډون کې په دې باور دي چې په اضطراری حالت کې امریکا کولای شي چې په هر وخت کې افغانستان ته سرتیری ولېږي د کالیفورنیا ایالت د دولتي پوهنتون استاد زمان ستانزي زمونږ همکار وحید الله فیضی سره په مرکه کې ویلي چې د افغانستان د ولس پرته نور ټول اړخونه په افغانستان کې د سولې طرفدار نه دي بلکې سیاسي ګټه ورڅخه اخلي او د قدرت د ویش په لټه کې دي استاد اوس چې پریکړه شوې ده چې افغانستان بعد ځواکونه وځي او د وټلو په حال کې دی په اړې څه اندېښنې شته دي او اندېښنې خو دا دي چې تقریبا د کابل د حکومت د افغانستان د جمهوریت له موقف نه هغوی فکر کوم چې آمادګي دې ته نه درلودل چې یعنی دغه انتقال د نظامي قدرت یا د نظامي قدرتونو مسؤلیت انتقال باید د دل لپاره یو وخت انسوي وای چې د افغانستان ملي ورتو چې دغه مسؤلیت په غاړه اخلي چې دغه لپاره به هغوی آماده یې کبه نه یي زه هڅ وکړم چې احتمال دا لري چې هغوی ډېر آمادګي ولري اما ممکن پوره آمادګي به ونه لري تشویش ته نه له دې طرقه شته تاسو په خپلو خبرو کې وویل چې امریکا با افغانستان کې حضور ولري په بشپړ توګه به نو زیدل ته هم چارواکي دا وایي چې په یو ډول هڅه کوي چې افغانستان باندې خپل تمرکز وساتي په راتلونکي کې با امریکا په خاص توګه په افغانستان باندې څنګه تمرکز کوي او څنګه به وکولای شي چې د ضرورت په وخت کې افغانستان خپل عسكر په اصطلاح ولیکي یا هلته که ضرورت پیدا کیږي برید وکړي هلته هم د خپل شرقي او غربي سیاست په ارتباط هم له روسي سره د رقابت په ارتباط هم له چین سره د رقابت په ارتباط هم د ایران د په اصطلاح محاصره کولو په ارتباط یعنی افغانستان امریکا ته بیخي ډیر زیات اهمیت لري دغه په خاطر امریکا له افغانستان نه وځي دا چې په ظاهري توګه خپل د عسکرو تعداد کم کی زیات کی عسکرو باسي په نامه متخصصین راولي دا شیان کېدلی شي یا فرض کړه په اوسني شکل د استعمار خو رنګونه لري پخوا به خپل عسکر لګل او بیا نو نیمو نیمه سو دوی هلته د قواو د پیاده کولو لپاره په استراري حالت کې ډېر توانمندیان لري چې استفاده ترې وکړي زه فکر کوم مثال ورکړي څه رقم توانمندي به ودرې استاد او امریکایان په د پارس په خلیج کې هم اغلری خپل بحریه لري د هند په بحر کې هم خپل بحریه لري په دغه نورو چارچارپیر هیوادو کې په پاکستان کې په ازبکستان کې د خپل هډې لري هغه هډې خو د ملي لپاره نه دي توان کول چې دوی قواو لري چې هغه د استراري حالت کې دوی کولی شي لوونه استفاده وکړي دلته په امریکا کې د افغان امریکایانو لپاره د پوس وکی له افغانستان په اصطلاح د سرتیرو وټلو پړه څه اندېښنې شته او څه نیمګړتیاوې پکې شته نو فکر کوم چې اصلي طرف د دې معادلې چې د هغو ګټې او منافع باید مطرح وي هغه د افغانستان په وزله ولسته چې وزنی خلک دي چې په مطلقه توګه سوله غواړي او په مقابل کې هیڅوک نشته چې هغه دوی سره ودرېږي په افغانستان کې په بینلی سویم مملکتونو روسان امریکان دوی د سولې طرفدار نه دي په دې چې له سولې نه سیاسي برابرداري نشي کولی د منطقې په سطح هم پاکستان او ایران د هیوادونو په افغانستان کې سوله نه غواړي په همدغه دلیل چې وی غواړي د شرایطو نه بهره برداري وکړي په خپل سیاسي ګټې او سیاسي منافع تامین کړي هغه په سوله کې نه کوي نو د غل خطر د چې تقریبا ټول جنگ غواړي او یوازې د افغانستان د وزله ولس سوله غواړي او هغه د غوي سول ته څوک د غوي چېغو نارو ته څوک غوږ نه نیسي ستاسو د سولې خبرو ته اشاره وکړه خلیل زاد بیا هم په افغانستان
افغانستان کې د سیمې ته خپل سفر پیل کړی دی او په نړیوال اجماع باندې د پوینا باندې کار کوي تر څو کولی شي د افغانستان حکومت او طالبان د سولې ته ورسیږي. نو په دغه برخه کې ستاسو باور څه دی د سولې مذاکراتو لپاره چې وروسته بهرني ځواکونه به وځي، آیا د افغانستان حکومت او طالبان به کومې نتیجې ته ورسیږي؟ لکه څه ما مخکې وویل، غیر د افغانستان د وزلې ولس هلته هیڅوک سوله نه غواړي. دا اول قلم. دوم قلم هغه شی چې دلته د سولې په نامه دی هغه کې یوازینی شی چې نشته سوله نشته. سوله هلته هدف نه ده، د هیچ چا هدف نه ده. هلته د کابل د حکومت او د طالبانو ترمنځ باندې د قدرت په تقسیم جنگ ده. دا سوله نه ده، دا د قدرت تقسیم ده. د خلیلزاد او د طالبان ترمنځ یو معاهده یو لار جوړوله ده چې امریکا په اصطلاح په کمترین خساره له افغانستانه راوځي. دا بیا هم سوله نه ده. سوله څوک نه غواړي، منتها معاملې سره کوي او دا معاملو ته د دې په خاطر چې داسې وښیي چې دوی رښتیا هم سوله غواړي. په دې سره د سولې کلمه ډېره ښه ښایسته کلمه ده. د سولې له کلمې نه سوی استفاده کوي. ویروس له همدې لارې ستاسو وجود ته داخلېدلی شي او تاسو ناروغولی شي. نو د تنفسي سیستم نظافت مراه د آشنا تلویزیون نه مهم خبرونه ګورئ. واورئ، په اسرائیلو کې نوی حکومت او نوی صدر اعظم وټاکل شو. نفتالی بنت به د نوي صدر اعظم په توګه د راتلونکو دوو کلونو لپاره د یو ائتلافي حکومت مشري وکړي. نوی صدر اعظم د یکشنبې په ورځ پارلمان ته په وینا کې د صدر اعظم بنیامن نتنیاهو د خدمتونو مننه وکړه او په لومړیو خبرو کې یې څرګنده کړه چې د ایران سره اټومي موافقه کول به یوه لویه تېروتنه وي. د اسرائیل پارلمان نن سهار رای ګیري وکړله او وروسته یې همدې نوي ائتلاف ته د حکومت کولو لوړه ورکړه. په دې سره د نتنیاهو 12 کلنه واکمني پای ته رسیږي. نتنیاهو په دې کې پاتې راغی چې د تیرې مارچ میاشتې په 13مه د ټاکنو وروسته یو حکومت تشکیل کړي. دا په 2 کلونو کې د هغه څلورم ځل پاتې کیدلو. عراقي مامورینو د یکشنبې په ورځ د یو ډله ییزه قبر نه څه ناڅه 160 مړي وویستل چې ګمان کیږي د داعش د وسلوالو د خانه به وژل شوي اوسي. دا ډله ییزه قبر چې تیر کال موندل شوی او د مسل خار په لویدیز د بادوش سیمه کې ده. دا مړي اوس د هویت پیژندنې په مقصد بغداد ته وړل شوي دي او عدلي طب ته سپارل شوي دي. مړي د داسې ساحې ایستل شوي دي چې د بادوش زندان یې تر څنګو او ګمان کیدو چې 600 کسان به پکې بندیان وو. د داعش ډلې دا ساحه په 2014 کې ونیوله او اکثریت له دې بندیانو یې همالته ووژل. او یو نامعلوم کس د شنبې په ورځ فضا ته د تلو دپاره 28 میلیون ډالر ورکړل چې د امازون شرکت د رئیس جیف بیزوس سره فضا ته لاړ شي. د امازون رئیس جیف بیزوس او د هغه ورور مارک به فضا ته د میلیاردي شرکت د بلو اوریګن په نوم باندې پرواز کې سفر وکړي. دا پرواز د جولای په 10مه کیږي. د دې دواړو ورونو ترڅنګ د شنبې په ورځ فضا ته په داوطلب ډول تلو کې دریم کس هم شامل شو، خو هویت به یې راتلونکو اونیو کې څرګند شي. په دې سفر کې د څلورم مسافر په اړه لا هم معلومات نه دي ورکړل شوي. دا فضایي نوې بیړۍ به د ټکساس له لویدیز پرواز وکړي او 10 دقیقو کې به څلور مسافر د کارمن لاین په نوم باندې هغه کرښې ته ورسئ چې د ځمکې د اتموسفیر او فضا ترمنځ سرحد بلل کیږي. او د امریکا جمهور رئیس جو بایدن به د ناټو غونډې په څنډه کې د دوشنبې په ورځ یعنې سبا د ترکیې د جمهور رئیس رجب طیب اردوان سره وګوري. یو شمیر څارونکي استدلال کوي چې آیا ترکیه اوس هم کیدای شي چې د ناټو یوه با اعتماده متحده او امنیتي شریکه وګڼل شي کنه. د ناټو د یو پخواني ملاتړي په توګه جو بایدن اروپا د خپل لومړني بهرني سفر لپاره وټاکله. څارونکي د جمهور رئیس بایدن او د ترکیې د جمهور رئیس رجب طیب اردوغان ترمنځ د یوه جدي ملاقات وړاندوینه کوي.
دواړو مشرانو په ورستیو کې د یو بل په وړاندې توندې لهجې کارولې دي. بایدن تیر کال په خپل کمپاین کې اردوغان مستبد وباله، او اردوغان تیره میاشت د هغه څه په نسبت چې بایدن د اسرائیلو په ملاتړ د غزې د جګړې په اړه وویل د هغه لاسونه په وینو سره وبلل. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویاند نت پرایز د پنجشنبې په ورځ د ترکیې لخوا په 2019 کال کې چې د ناټو غړی هم ده د روسیې د مزایلو د دفاعي څلور سوه سیستم د اخیستلو په اړه وویل مونږ هیڅ وخت د ترکیې لخوا د څلور سوه سیستم د اخیستلو سره د هوکړې لیوالتیا نه ده ښودلې. یو ځل بیا وایم دا د ناټو د غړي په توګه د ترکیې له موقف سره مناسبه نه ده. د بهرنۍ پالیسۍ یو شمیر کارپوهان د کلونو راهیسې وایي چې اردوغان داسې عمل نه دی کړی چې ګواکې ترکیه د ناټو یوه بااعتباره متحده ده. یو متحد د عمده تهدید یعنی روسیې څخه د مزایلو دفاعي سیستم نه اخلي. تاسې دا کار نه کوئ. موږ ټولو انقرې او اردوغان ته زارۍ وکړې چې دا کار ونه کړي، خو هغوی زموږ اندېښنو ته پام ونه کړ. له کارتو انستیتیوت څخه ډک باندو وایي چې امریکا باید له ترکیې سره په خپلو روابطو له سره غور وکړي. زما په نظر ترکیه نور هغه رول نه لوبوي چې یو وخت یې لوباوه. دا چې ترکیه یو وخت د ستراتیژیک اړخه ډېره مهمه وه، دا معنا نه ورکوي چې اوس هم ده. د امریکا او د ناټو نورو غړو ته پر ځای ده چې شاته شي او دا پوښتنه وکړي چې آیا اوس هم هماغسې رول لوبوي. یو شمیر څارونکي وایي د ترکیې جمهور رئیس رجب طیب اردوغان لیوال دی چې زیانمنې شوې اړیکې ورغوي او کیدای شي له افغانستان څخه د امریکایي او ناټو ځواکونو د وتلو په پروسه کې د همکارۍ په یوه نقش فکر وکړي. د امریکا او ترکیې او ناټو ترمنځ د کابل د هوایي ډګر د امنیت په اړه خبرې روانې دي. له افغانستان څخه د ناټو د وتلو په درشل کې کیدای شي هلته کوم اعلان ووینو، خو زه فکر کوم چې ترکیه به احتمالا د دې امتیاز د ترلاسه کیدو لپاره سخت کار په مخ کې ولري. څارونکي وایي د کابل په هوایي ډګر کې د ترکیې رول کولی شي د اردوغان او بایدن ترمنځ د اعتماد د بیا رامنځته کیدو د پیل نقطه وي. سمیع الله جلالزای د امریکا غږ. افغانستان او نړۍ په اړه تازه خبرونه، سیاسي تحولات او وړاندې څېړنې، د پیښو کره کتنه او ژوره څېړنه د امریکا غږ آشنا تلویزیون د تازه خبرونو او جامع راپورونو موثق منبع. د افغانستان په اړه مسایلو ته راځو. په افغانستان کې د کورونا ویروس د درېیمې څپې سره د شنبې ورځ راهیسې 1550 ناروغان مړه شوي دي. د افغانستان د عامه روغتیا وزارت وایي چې که خلک همکاري ونه کړي د کورونا درېیمه څپه لا پسې خطرناکه کیدای شي. همداشان د دغه وزارت په وینا د کورونا ویروس د واکسین بهیر چې تېره اونۍ د واکسین د نشتوالي له امله درول شوی و بیرته پیل شو. په عین وخت کې د نړۍ د اووه شتمنو هیوادونو په غونډه کې نن د یکشنبې په ورځ پرېکړه وشوه چې د بېوزلو او متوسط عاید لرونکو هیوادونو سره به د کورونا ضد واکسین مرسته وکړي. د دواړو خبرونو نور جزئیات د خپلې همکارۍ ګالیا رڼا نورستانی اخلم چې دلته خپرونه کې راسره ده. ګالیا جانې، په افغانستان کې دا د کورونا ویروس سره مجادله څنګه روانه ده، او دا د جی سیون یا د اووه شتمنو هیوادونو غونډه کې د افغانستان په شان هیوادونو سره د څومره واکسین مرستو ژمنه کیږي؟ آشنا صاحب، تاسو ته او قدرمن لیدونکو ته سلام وړاندې کوم. د وو بډایه هیوادونو ډلې یا جی 7 یا جی 1 موافقه کړې چې دوی به د نړۍ په کچه د کووید 19 واکسینونو تولید او تحویل ګړندې کړي. د جی 1 موافقتنامې یا پریکړې کې ویل شوي چې د جی 1 هیوادونو ډله به تر راتلونکي کال پورې د کووید 19 واکسین 1 میلیارد ډوزه چمتو کړي، او د خصوصي سکتور جی 20 یا جی 20 او نورو هیوادونو سره به کار وکړي تر څو خپلې مرستې په راتلونکو میاشتو کې زیاته کړي. په دې کې 1500 میلیونه ډوزه امریکا او 100 میلیونه ډوزه بریتانیا ورکوي. د امریکا ولسمشر جو بایدن ویلي و چې د اګست په میاشت کې به نړۍ ته د امریکا واکسین د مرستو انتقال پیل شي. هغه ویلي و چې 200 میلیونه ډوزه واکسین به د 2020 کال تر پایه او نور 300 میلیونه ډوزه به د 2022 په لومړیو کې اړمنو هیوادونو ته واستول شي. په ورته وخت کې د کورونا ویروس د واکسین بهیر افغانستان
افغانستان ته د چین د سینوفارم واکسین د مرستو لر رسیدو وروسته بیرته پیل شوې ده. افغانستان به د جولای میاشتې تر پایه پورې د چین د استرازنیکا 15,000 روزه واکسین ترلاسه کړي او هم کسانو ته به وویشي چې یو ځل یې دغه واکسین ترلاسه کړی دی. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان د عامې روغتیا وزارت وایي د کرونا په مثبتو پیښو او مړینو کې زیاتوالی راغلی او ورسره د ناروغانو لپاره د بسترونو د زیاتولو او د اکسیجن د تولید اړتیاوې هم زیاتې شوې دي. د افغانستان د روغتیا وزارت د معلوماتو له مخې په تیرو 24 ساعتونو کې د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د کورونا ویروس د 1,590 مثبتې پیښې ثبت شوي او 15 کسان مړه شوي دي. روغتیا وزارت وایي په تیرو 24 ساعتونو کې د کورونا ویروس د 4,580 سمپلونه معاینات کړي چې 1,590 مثبت وو. په دې سره په افغانستان کې د کورونا ویروس د ټولو مثبتو پیښو شمیر 1,415 او له یاد ویروس څخه د مړه شوي کسانو شمیر 3,612 تنو ته ورسید. زما کور د علاودین په څلوردارې کې دی او درې ورځې کېږي چې زه دلته بستر شوی یم. زه په ساه اخیستو کې ستونزه لرم او د حرکت کولو انرژي نه لرم. له همدې امله زه روغتون ته د درملنې لپاره راغلی یم. په افغانستان کې د کورونا ویروس د مثبتو پیښو له زیاتېدو سره په دغه هیواد کې د اکسیجن کموالی له جدي ستونزو څخه دی. تېره ورځ ازبکستان له افغانستان سره د کورونا ویروس ناروغۍ سره د مبارزې په هدف د اکسیجن د زورو ډبو مرسته وکړه. همدارنګه نن ایران هم د اکسیجن 3,500 ډبې افغانستان سره مرسته کړې دي. د کووید قضیې ورځ په ورځ ډیریږي. موږ پرون د 201 کسانو ازموینه وکړه او د 201 کسانو په منځ کې 146 ناروغان مثبت وو. نو دا زموږ لپاره یو خورا لوی شمیر دی. دا په داسې حال کې ده چې د کورونا ویروس د واکسین بهیر افغانستان ته د چین د 200,000 دوزه د روغتیا وزارت په وینا دغه واکسین تر اوسه 14 ولایتونو ته رسیدلی. روغتیایي چارواکي وایي که خلک همکاري ونه کړي د کورونا دریمه څپه لا پسې خطرناکه کېدای شي. ما ایسکریم خوړلی و او هوا هم ډیره سړه ده. سینه بغل شوم او همدا علت چې تکلیف مې ډیر شو. زه په کورونا اخته نه یم. په ورته وخت کې د نړۍ د وو بډایه هیوادونو یا G7 په غونډه کې فیصله وشوه چې تر راتلونکي یو کال به له بېوزلو او کم عاید لرونکو هیوادونو سره د کورونا ضد 1,000,000,000 ډوزه واکسین مرسته وکړي، چې له دې نیمایي برخه چې 1,500,000,000 ډوزه واکسین شي امریکا ورکوي او 100,000,000 به بریتانیا ورکړي. د واکسین د مرستې به د روغتیا نړیوال سازمان د کوواکس پروګرام له لارې وویشل شي. افغانستان سره هم د همدې پروګرام له لارې لا د مخه 4,600 دوزه واکسین مرسته شوې ده. ګالیران نورستانی د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگتن. تر ټولو مهم دا چې اول یا خو خپل لاسونه په اوبو او صابون پرینځي او یا یې هم په ضد عفونی مایع باندې دا ځکه چې په اوبو او صابون د لاسونو پرینځل او یا یې په ضد عفونی مایعات پاکول هغه ټول ویروسونه مړه کوي چې ښایي لاسونه مو پرې ککړ شوي. لږ تر لږه شپږ فوټه یا یو متر واټن له هر چا نه چې ټوخیږي او یا برنجېږي لرې اوسئ. ځکه چې کله که یو کس ټوخیږي یا پرنجېږي هغوی د خپلې خولې او پزې نه ځینې وختې ځینې څاڅکي شیندي او کیدلی شي چې تاسو کله ورته نږدې اوسئ دغه څاڅکي تنفس کړئ. یعنې د ځان ساتنه وکړئ. مننه چې د آشنا تلویزیون خپرونه مو لیدله. د امریکا غږ آشنا رادیو همدا شیبه د افغانستان لپاره خپرونه لري. کولی شئ چې وایوري او په انټرنیټي پاڼو هم کولی شئ چې وروستي خبرونه، راپورونه او تحلیلي مرکې وګورئ، وایوري او د خپلو دوستانو سره شریک کړئ. تر بیا مخته سپارم.